مسؤوليت مسؤوليت وای کار ترونو کار ظلم مکی نه قرار ظلم مکی نه دا یو لسمنه یی د مسؤلینو او د کابل خر ولې د خبرونو او ما په هوی ریاست په هلو ځلو د مریم لیسې په بازار او شاو خاصمو کې خاري نظم ټینګ شوی او خاریانو ته د تګ راتګ په برخه کې اسانتیاوي رامنځته شوې دي. د دې ناحیې هټیوالو بیلابیلو اصنافو ته سپارښتنه شوې چې سړکونه او پلې لارې عامه ملکیت دی او د خنډونو جوړولو او توکو له ایښودلو څخه باید په کلکه ډډه وشي. دغه راز دوی ته وویل شول چې د خپل کاري چاپېریال پاک ساتلو ته پام وکړي، د صنفي جواز د ترلاسه کولو، د ښاري خدمتونو د محصول او د لوحو د ټکس د ورکړې په برخه کې باید ناغړیونه کړي. همداشان ګرځنه پلورونکو ته هم سپارښتنه وشوه ترڅو په خپلو فعالیتونو سره د چاپېریال د ککړتیا او د ښاري بې نظمۍ لامل نشي. ظلم مکنی قرار ظلم مکنی قرار شپا اورز پزانیا وکړی خازرک اوسی بیزار ظلم مکنی قرار ظلم مکنی قرار.